السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تو سید گورے چې موږ دې تم کې پېښور ترونو سکور مو پېښور کې نو به چې زادل تکې بو فروټو چې کومه منډې دا پېښور فروټ مارکیټ ته نو هغه تاسو ته وشي او دا ویډیو موږ سره وګوره لایک کې شیر کې کمنټ وو کې سبسکرایب کې او نور خپل ملګرو سره شیر کې پېښور فروټ مارکیټ ته چې کله راننوځي نو هر طرف ته به تاسو ته کوټنۍ چې کوم دي هغه فروټ وټاکي لیدل شي. دې ټیم کې دوه فروټونه لګیا دي هغه یوه ګوړي نه بل ګوړي ته سمونه دی. ټیم کې دوه ورکرز هم وی لاړو چې موږ ته شو شور باد ساتو کو هغه چې موږ ویډیو کې راول نو موږ هغه وروستو د تاسو وینې چې هغه لوزګورې چلی دلته پېښور فروټ مارکیټ کې به تاسو ته د سیزن هر یو فروټ فریش میلاویږي. د امرود د باباجي خرڅو د ځای خصوصیات دا دی چې کوم فروټ وي هغه به تاسو ته دلته فریش میلاویږي. دلته کې ټرکونه هر څه روسي فریش سامان وړي. د نن ورځ باندې موږ خوش قسمتي دا وه چې جاپاني بل چې کوم وي لوک چې وتی وي هغه هم نن راغلی نن نو دې سیزن پهله جاپاني پل چې دی هغه من راواخستو او تاسې ویډیو کې کتل. پېښور فروټ مارکیټ ته مختلف قسمه دینونه سامان رسي. مثلا امرود چې دی ګوهاټ نه رسي. انګور چې کوم دی هغه پاکستان کې هم شته او کابل نه رسي. نو دې کې مختلف قسمه ملکونو نه او مختلف قسمه ښارونو نه سامان رسي. که کوم ورونه غواړي چې موږ ګاډۍ ننه کړو منډۍ ته نو هغه ننه کول شي غواړي. خو هغې لوډینګ چې کوم ګاډۍ دي چې څوک دوکان ته سامان وړي په خپل ګاډۍ کې نو یې دوکان والا نه خپله پرچه اخلي. پېښور فروټ مارکیټ کې چې کوم دی ریډو لوي لوړ وي هغې خپله مزدوري کوي او خپله وریژې یا نور څه داسې سامان چې هغه خوراک وي هغه میلویدل شي. لرې نه موږ نظر په سیو باندې پرېوتو چې هغه کوم اپل چې دی هغې باندې چې هغې سیکشن ته موږ رولو نو دا سیو تاسو کتل چې دې کاس ډېر ښه خاص و او ریټ یې هم ښایسته ریټ و او د کابل چې کوم سیو دی نو هغه تاسو کتل شي. ماشاءالله پېښور فروټ مارکیټ کې هر یو فروټ چې دی هغه فریش وي نو لوس کې هم ډېر ماشاءالله ډېر ښایسته لګي. هغې باندې خپله یې ونې چې کومه ګرده وي هغه هم پرته وي کومه فریش وي. کوم چې فروټ ډیلرز وي هغه یې دې منډۍ رخ کوي او رسي دلته کې هغې ته په ارزان ریټ سره مول میلاویږي او بارې به هغې خرڅوي. یو ورور هغې ما ته آواز وکړ چې ما د وریجې هم پکې راوله ځکه چې زه دلته کې ډېر وخت نه خرڅوم نو هغه هم موږ تاسو ته وشي. ماشاءالله تاسو دې سټال کې انار میټا کویر سیو هر څه تاسو لیدل چې نشمتې هم پکې پرته ده.
د ویډیو کې چې تاسو کوم ورور وینې د ورور نه موږ میټې اغوستې په 200 روپۍ کوټنې راکړو اتو کیلو پورې میټې وې نو دا میټې ورور نه اغوستې فریش فروټو سره میلوېږي نو کاینده د پوره اونه څوک اخلې نو اغوستل شي ونه ماشاءالله سندر خانی چې کوم انګور دی مشهور هغې پشتن موږ وکړه خو هغې رډ باندې جوړ نه شو نو همونه مې روانه غستو مخکې ونه رالو کوم ویورس چې دا ویډیو ګوره نو دا خبره په ذهن کې یاد وساتئ چې دلته کې کیلو نیم کیلو یا دړې دغسې فروټ تاسو ته نشي میلاویدی دې کې به صرف تاسې کاټن په حساب سره چې کوم فروټ دی نو هغه اغوستل شي او باقي کیلو نیم کیلو له منډیې کې نشي میلاویدی منډیې نه بهر تاسو ته میلاویدل شي دې منډیې ته مختلف قسمه ځایونه خلک روسي خپل مالونه لوټ کوي او بیا دلته نه سامان وړي چونکی میټی سیزن دی نو میټه تاسو ته په دلته کې هر ځای کې میلاویدل شي او 500 نه والا تر 1000 پورې هم دلته کې رټونه شته په تورو وتو کې چې کوم دی نو هغه تاسې کتل شئ چې دلته چوکوان والا نو سپي چوکوان هم خرڅوي او که څوک دکان ته ونه وړي اسیش ته ونه وړي کټکاونې ته هغه هم میلاویدل شي ایمو نظر په ټرک باندې پرېوتو ماشاءالله ډېر مولې روړو نو دا امید دی چې دا ویډیو به تاسو خوښه کړې وي لایک کې شیر کې سبسکرایب کې خپلو ملګرو سره او بس دې ټیم کې واپس یو نه موږ راووتو مین جی ټي روډ ته او انشاءالله موږ به نسو مخکې پېښور ته دا ویډیو لایک کې شیر کې سبسکرایب کې ډېره ډېره مننه تھینک یو السلام علیکم